السلام علیکم کتون کو منوالو یو زلبیا ستا شوکت میر خیل بس کن ما یو زلبیا مخاطب دے کتون کو منوالو پورن چی من کم تا ستا کم ویڈیو شیئر کروا دا بلقیس په حوالے سرا اگر چی کم دا پڑپوسانو بیماری واغې تا نو دا غیر پارا نن اولنی ورځ و چی من زمون سرا ډیر خلکو امداد کو او من وس روان یو دا غو کورتا د شپې 9 بجې دی کتون کو منوالو ال تبزو او اغه تبا بیلنس چی کم مسافر او کم زمون ګران پښتنو مون ته فنډینګ کړل او مون ته پیسې والا کړلی نو کوشش وکاو چې تاسو ته د هغه ځای حالات مو خایو او دا غو سر به هم خبرې کوو چې دا په خپل باندې مسکاره شي جاری زګه چې اوس دا سبا سهار مونږ اسلام آباد دلی وو اوس نیمه شپه را مونږ راغلی او زموږ سره یوسف میر خیل صاحب او نور ملګري هم موجود دي نو مونږ د هغو والی صاحب دا پیسې راوړې په دې کې 50-60,000 یو زموږ سره مدد وکړو د چې نور نو هغه پیسې به تاسو باندې کوو او تاسو په سکرین باندې ګورئ او مواجی دا پیسې سم زموږ دې لپاره کوم راغلي نو دا تاسو بالکل کتون کو پختنو او مشرانو او ودی کی چکم کسانو زمون سر مرستا کرلا دا غو نمون زنالم زکا چی زیادو بکوی چی زمون نمون بنشو کے پا پرنٹ مانی با زمون نم نراولی دا غو دیر زیادا شکریہ دا کن چا غو پا دومرا شارٹ ٹائم کی زمون سر دومرا مرستا اکلا او دا مماجی دا لرکی علاج واس برقرار شو سبابا دا منگ اسلام آباد تولو سہار با ایمبولنس روانی گی کتون کو منوالو دا غی پوری چکم اخراجاتو نو هغا تقریبا پورشو و سبابا دا اسلام آباد ته وړي او هلته به بیا د دې ایمبولنس خرچه هلته په هسپتال کې ملي ګډې لګي هغه لږ ډېر مونږ ته فنډنګ شوی او کومې پیسې راغلې بیا هغه خو پوره شو خو اوس زه زما سره اپیل دی چې د دې خو د صرف د اسلام آباد مور دا خرچه شوه مونږ غواړو چې دې ته 88 لک روپۍ راجمع کړو هغه په هر حال نو هغې کې زمونږ د سیاسي او غیر سیاسي کم چې غټ غټ کسان دي هغوی سره رابطې جاري او انشاءالله کوشش به کوو چې دوی ته ټولې پیسې پوره کړو او زمون کم ایم این ایز ایم پی ایس چیرې هغه تم خواست دي چې لکه د دوسر لګ ډیر امداد تاسو د خپل د وژنې نو کوي ځکه چې په کار د چې ګورنمنت د طرفه هم دوسر لګ تاونی ولې کې بیت المال اداري دي هغه خصوصي شکریا زه د نسیم اختر ادا کوم چې هغه هم زمو سره په کال رابطه وسوکله او هغه چې هر قسم تاونی نه هغه به من کو او سبب هغه هم من پایلز لګو په دې کې فضل حکیم ته هم من وایو چې تاسو په کوم سره مدد وکړي نو کوشش به زمونږ دی چې د دو د لورکۍ علاج وشي او په هرې لمحې د هرې لمحې ویډیو به تاسو ته مونږ ضرور شیر کوو تاسو ته به اپډیټ خایو کتون کو منوالو زه ستاسو نه اجازه درم سره د خپل مرګرو د لوی الله په نوم سپارم د الله په نوم